ګران انډولو سلام علیکم بیا هم د جون کیسو خبرونه د خبرېدو وخت رسیدلی دی خو مخکې لدې چې کیسه به ورای دا وایي چې کله کوم کار کوئ د مشرانو خبرو او مشورو ته غوږ نیسئ پوهیږئ چې د مشرانو خبرې منل څه ګټې لري دا چې پوه شو راځئ چې په ګډه کیسه واورو نن هوا څنګه سړه ده یخ شمال لګیږي دا سترنجې به دې پیتاوي تا ورکم همداسې ډېره خندا نور ته راخندا اوهو چې دا توتي څنګه د چنار ونه کې ناسته یو خواندي کوم بل مرغه خو مر سره نشته چې دا به څه خبره وي توتي و توتي دلته لاندې راښکته شه وعلیکم سلام توتی په غوونه کې خو څوک نه و څنګه دې له ځان سره خندله ورکې کاکا خرو ډېره ساده ده ډېره وخندوله ډېر ته خو سم ووایه توتی دې خاروګۍ څه کړي دي چې ته داسې پورې خاندې زما ساله تیز پت خرابه کړه خرو راته وویل هسې ونه کې ځاله جوړه کړه جوړه ښه نو بیا تا په لوړه ونه کې ځاله جوړه کړه که نه ای های توتی د خارو په خبرو پسې خو خاندې خو هسې نه په تا باندې هم د سویانو کانه وشي سویان اکا سویانو به د څه شوي و څه کیسه یې درته وایم توتي هله نو اکا څه ته ګورې کیسه پیل که کیسه سمه ده توتي ښه راته غوږ شه غوږ یم اکا غوږ کیسه خو داسې ده چې یو ښایسته کلی و د دغه کلي په یوه لویه کلا کې چاغ او برګ سویان اوسېدل دوی به تل یو ځای ساتیري کوله او یو ځای به په خوړو پسې ګرځېدل یوه ورځ هغوی تصمیم ونیو چې له کوره د باندې ووځي او د کلي غره ته لاړ شي چې د خوراک لپاره څه پیدا کړي او ساتیري م وکړي و توتي خو مشر سوی هغوی ته وویل چې هغه غره ته لاړ نه شي ځکه کیدای شي له لوی خطر سره مخ شي خو برګي او چاغکي خبره ونه منله او څو دقیقې وروسته هغه غره ته لاړل کله چې هلته ورسېدل ډېر خوشحاله و برګیه نن ډېر ښه ځای ته راغلو هو چغکیه دې غره کې به ښه خوندور خواړه وي په کور کې مو تل یو ډول خواړه خوړل زه نن ډېر خوشحاله یم نن خو زه او ته یوازې راغلو چې راتلو مشر سوی خو دې ولید چې ویل یې هغه لوړ غره ته لاړ نه شئ چې خطر سره مخ کېږئ هو مشر سوی ویل هغه هلته ګیدړې دي خو چېرته دي دلته خو ګیدړې نشته هو مشر سوی هسې دا خبره کوله هله چغکیه زه دې ولیدل برګیه څومره ډېرې پخې دي هو په دې ځای کې څومره ډېرې پخې راشنې شوې دي هو ډېره مزه کوي وایم له ګازره خو پخې خوندورې دي ښه برګیه ښه به ځانونه مړکو پاتې به یې کور ته یوسو هو چغکیه همداسې به وکړو وروسته تر دې به هره ورځ د ښکلې ځای ته راځو ای سویانو څنګه یاست اوهو تا خو ګیدړه راغله اوس به څه کوو چېرته به تښتو وی اکا ګیدړه سویان ورنیسي سویان توتي براګ او چاغ سوی ډېر ورخطا و ځکه ګیدړه ډېره ورنږدې شوه نه پوهېدل چې چېرته ځانونه ترې پټ کړي سار به دې څه در خوږوم توتي سویان ډېر ډار شوي و سویانو نشې تښتېدلی صبر وکړئ برګیه څه ډول له ګیدړې وتښتو نیمې نه یې راورسېدله چغکیه باید تښتې لاره پیدا کړو څه خوندور سویان مې پیدا کړل دا دوه ورځې وږې ګرځېدم ګوره برګیه ته ټوپ ژوبل نشو اوس به څه کوو ای چاغکیه دلته ومې ویل چې نه
چغه کیا دیګ دې خبره ته غوږ منی سا کدل ته ودرې ګو خمو خمو نی سی هانا سرنه ده غټوب ده یو دو درې الله کا پسو یان څو شول څه توتی کله چې دوی ټوب کړ نو د برګي په خاو دی چاغه کی سار په یوتی غولګید او دواړه ژوبل شول نور بده نو چه سر در خوگوم توتی گیدره ورته اول چه زدی غره په هر زای که بلده ایم هیچ چیره نشه رانه تخته دلن سویانو من دکره برگی هلته یو کچنای غار ولید هلته دی مگه کور و دواره په من دخ غار تنه نوتل شکر چلو گیدره خلاص شل خلاص سر بده چه در خوگوم توتی پاتی که سواوره گیدره دیره په قار شوه زکا اغا غار کچنای و اغا نشوه ورنه نوتلی هغه په لوړ غږ سویانو ته وویل چې که ورو نه وځي په تیرو منګلو به د غار خوله وکني او دوی به ونیسي ویکه اوس به څنګه شي څنګه توتی ګیدړې د مږې کور په تیرو منګلو کینده سویان ډیر ورخطا وو مږې سویانو ته وویل چې ګیدړې ته خاورې وروشیندي سویانو همداسې وکړل د ګیدړې په سترګو او خوله کې خاورې ولوېدلې چیغه یې کړه او له هغه ځایه وتښتېدله سار به دی چه در خوگه اون توتی سویان دیر دار شوی و لمگی مننه وکړه چې له دوی سره مرسته وکړه سات روستا دی مگی لزالی ووتل غختلی کور تا زان ورسوی خو نه پویدل چې څنګه لاړ شي وی برگیا اوام تیر شوا کور نسنگ پیدا کو چگه کیا او خلا خدا دیر تیر نزا خو کدان بکو توک پا تیر بشی بیا بسکو داره گم های سنه پلاره که بیا گیدره را تناسته بی دیکیم شک نشتا دیره دو کب بازه گیدره وا ای های زنه نمللوی خطر سرم رخکرل گوره چگه کیا گورش بکو ملارو رغلو پاگه با بیرتا لار شو حسنه بیالو کم خطر سرم رخشو سمده ناله چا بکشه سمده جرس غلا وای وای دیر سنه شوام لار سمره اگده شوا وی وی دی سنگی سمره دیر اوبا دی لدی خونه شو کرده لاج باغه بلا لاره چه دل تراتلو دوگو پسر یه اولوی لرگای پروتو باغی را تیر شو اوز بچنگ تیری بو رزا هم داسی کرار کرده با ده هاگه لگی پخواور شو دی بو که نشو کرده لاج سمه ده درزا حالا چه اکی آزف تو رزا لک لاره خواتی ده وای اکا پیشو دا اوس پڅکمو وای اکا سویان لکه پیشو ونیول پیشو توتی یو غاټی پیشو په سویانو حمله وکړه سویانو چیغې کړې د پیشو له ډارې ځانونه مغسین ته ور وغورځول د سیند اوبه ډېرې یخې وې سویانو چیغې ویلې او د مرستې غوښتنه یې کوله چاور سره مرسته وکړه که نه مرسته توتی د سویانو د چیغو غږ مشر سوی واورید هغه ور منډه کړه او په ډېر زحمت سره سویان د سیند له اوبو را وایستل او کور ته یې ورسول براګ او چاغ سوی چې حال یې ډېر خراب و غلي په کور کې ناست و سر مې ډېر درد کوي خدایه وای وای زما ډېر سړی کېږي وای وای الله وای وای براګایا او چاغکایا ته و چې زه در ورسېدم که نه نو نه پوهېږم څه به در باندې شوي وو خیر شي مشر سویا چې مرسته در سره وکړه مشر سویا ډېره مننه نن ته نه وای راغلی زه او براګای اوبه ورسره وړلو او ما چې ستاسو چغې واورېدلې در منډه مې کړه چې مرسته در سره وکړم او ښه و چې په وخت هلته در ورسېدم مشر سویا ډېرې سختۍ مو ولیدلې پاس غره ته چې لاړو نږدې ګیدړې نیولې وو ښه وو د مهې کور ته ورغلو او ځان مو ترې خلاص کړ له هغې وروسته له بل لوی خطر سره مخ شو ښه نو چې له ګیدړې خلاص شوی بیا له څه خطر سره مخ شوی مشر سویا نږدې سیند ته چې را ورسېدو پیشو حمله را باندې وه
سهار څومره ډېر درته وویل چې زه ستاسو مشر یم، زما خبره ومنئ. هغه غره ته مه ځئ، خطر سره مخ کېږئ. زه خو په دې خبرو پوهېدم، ما ته معلوماتو چې هلته څومره خطر دی، هلته ګیدړې ژوند کوي. هی خو تاسې ونه منله. مشر سویا، ډېره بښنه غواړو. تا په رښتیا هم راته ویلي وو چې هغه غره کې ګیدړې اوسېږي او څه نور خطرونه لري. لاړ نه شئ، خو مونږ وویل دا به هسې خبرې وي. داسې سخت مو په ټول ژوند کښې نه وي لیدلې. مشر سویا، کاشکې مو ستا خبره منلې وای. زه شکر چې اوس مو خپله غلطي ومنله او دا دی روغ رمټ بېرته خپل کور ته راغلی. مشر سویا، په غره کښې مو سهار لږ پښې وخوړلې، خو ګیدړې پسې را وځغلولو. اوس داسې وویو چې پوښتنه یې مه کوه. خیر دی خوږو ملګرو، دا دی له ما سره ګازرې شته، واخلئ دا وخورئ. خیر اوسې مشر سویا، خدای دې ښه در سره وکړي. اوس پوه شو چې د مشرانو خبرو او مشورو ته غوږ نیول او هغه منل موږ لوی خطر نه ساتلی شي. اکا، زه اوس پوه شوم. په څه شي پوه شوې توتی؟ ښه روښه مشوره راکړې وه. هغه ځای که چې ما ځاله جوړوله خطرناک او خطرناک. څنګه توتی پوه نه شوم؟ لیونۍ، هغه څنګه بند ته نږدې وه، هلته ماشومانو په عذاب وله هم په عذاب. آفرین زما هوښیاره توتی. ښه نو اوس څه کوې؟ اوس زه له ښارو نه بښنه غواړم او د هغې مشوره منم. مشوره ډېر ښه کوې توتی. د مشرانو خبرې او مشورې منل موږ له لوی خطر نه ساتلی شي. اکا، زه لاړم چې ښارو وینم. ښارو د خدای په امان. اکا ځنو په مخه دې ښه شه زما شین وزریه توتی. ګران همزولو، دا کیسه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې نصرت الله صمیم لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.